ماړه دا ویډیوګانې بند کړه، دغه لارې ته کوشش کړه، دا توره لاره دی، د دې چر شاته دغه لاره ځي. ورځه ومنې یو سر پستا به ویډیو غان کی منځم دا ویډیو غان چې تاسو ونه خبرو نو ته سر بد یې راځي وی دی اے په دا مامه نه دي چې کوزي کو ساجا دا غځي یو بوت ها کورو دې وګرونه دا کته د مانکیال علاقه ده چې په پور دره شي ده دا پورې کته چې ښکاري دا ګورنۍ ده دا کوزه بیله ده هغه بره بیله ده دسې راځي دا پورې هغه دغه بشګرام ده دغه غر دی بیا دغه چې دسې ګډ بانډه ده هغه پورې ده کټ بانډه ده جس دے ہوا دا والا خانہ کو بانڈا دا باکسر دے دا باکسر دے ہاں بیا جس دے ہوا دار مانکیال مانکیال دی گرنے بارڈر دے باکسر ادا کا پورے مانکیال گرن دی دادا مناشے سر دے دا جی ثابت کرے مناش دادا دا چې ښکاري مخامخ دا پناشي سر دی دا شینوم دی درپ چې دی په پورې مخامخ چې ښکاري دغه باکسر دی بیا دې سي دا مانکیال علاقه شروع شي دغه پورې مانکیال لا غړ غړ غرونه دي دغه په غړ گلیشیر دی سراغ لدی ورته دا پس ډېر وخت دا اور په تر باندې کې اکل لدی سي ویډیو باندې هم اکل دی نو وګړه کومه پلاړی دی نو پلاړی دی